بل بنده سوال کوي چې د مهر مقدار کم از کم څومره دی. څوک 10 دیناره یادوي او د پاکستان د روپو شمار نه یادوي. نو د مهر کم از کم مقدار 10 درهمه دی. درهم د سپینو زرو روپۍ ده چې وزن یې 3.5 ماسې دی. په دې حساب تقریبا یوه ماسه کم 3 تولې. نو د سپینو زرو نرخ په هره زمانه کې بدلیږي را بدلیږي. یو ماسه کم د 3 تولو سپینو زرو چې څومره قیمت جوړیږي نو کم از کم د مهر مقدار دقه دی. زیات نه زیات چې د چا څومره وس کیږي نو د خپل وس مناسب دی کوي. دا یو بنده نه که منځونه روژې قضا شوي وي او دی وفات شي نو که دی بنده وصیت کړي وي نو په وارثانو باندې لازمه ده که د دې مړي مال وي نو د هرې روژې په بدل باندې پاو کم 2 کیلو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت دی ورکړي. دارنګ منځونه پاتې شوي نو د هر مانځه په بدل باندې هم پاو کم 2 کیلو پاو باندې 2 کیلو غنم یا اوړه یا قیمت. پاو باندې 2 کیلو غنم یا اوړه یا قیمت د یو مونځ او د یوې روژې فدیه ده. که پیسې ورکوي او که غنم یا اوړه ورکوي. بل بنده تپوس کوي چې بغیر ټوپۍ مونځ کول جایز دي او که نه. په سرتوره باندې بغیر د عذر نه مونځ کول مکروه دي او دا بې ادبي ده. چې د چا وس کېږي نو دی د ټوپۍ هم په سروي، که نور وس یې کېږي نو پټکې دې هم په سر کړي. په دې باندې د مانځه ثواب زیاتېږي. بل یو بنده د واده باره کې تپوس کوي. هلک یا جینۍ چې بلوغ ته ورسیږي او د دوی په بدن کې څه عیب او نقصان بیماری نه وي نو د دواړو دپاره واده کول دا یو سنت طریقه ده. البته که د بیمارۍ څه عذر د چا وي هغه باندې بیا واده کول نشته. که هلک وي که جینۍ وي که عذر پکې د بیمارۍ وي نو هغه د واده نه کوي. چې عذر ورته نه وي، مالی حیثیت هم برابر وي، بدنی حیثیت هم برابر وي او دوی که واده ونه کي نو د ګناه په کار کې د مبتلا کېدو قوي امکان وي نو داسې وخت کې لازم دی چې واده دې وکړي. بل بنده تپوس کوي چې د چاشت د مانځه څو رکاته دي او د چاشت ټیم دا کم وخت نه شروع کیږي. د سحر د بانګ نه د ماښام د بانګ پورې چې دا ورځ د ګینټو په حساب باندې معلومه کړي شي چې څو ګینټې ده نو دغه ټولې ګینټې به په 4 باندې تقسیم کړي. نو لومبنۍ 4مه حصه په دې کې د نور د ککوړي صفا کېدو نه پس د اشراق وخت شروع کیږي او د اشراق مونځ 2 رکاته یا 4 رکاته دی او ثواب یې دومره دی لکه چې یو حج او یو عمره دې وکړله. پورا د حج او د عمرې ثواب دا د اشراق په مانځه کې دی. بیا د ورځې د لومبنۍ 4مه حصه چې تېره شي او 2مه 4مه حصه شروع شي د دغه شروع د وخت نه د چاشت وخت شروع شو تر د زوال د ټیمه پورې دا د چاشت ټیم دی. دې ته صلات الضحی هم وایي او چاشت مونځ ورته هم وایي. د دې کم از کم 2 رکاته دي او زیات که څوک غواړي نو 12 رکاتو پورې کیدی شي او د دې ثواب د دې 2 4 6 8 10 رکاتو یو 12 رکاتو ثواب یې دومره دی لکه په لیلة القدر کې چې کوم عبادت کیږي او کوم ثواب پې ملاویږي نو دومره ثواب به د چاشت په مانځه باندې ملاوي.